اصل کې د دې زینه دا مسله شروع کیږي چې روزه پس سره ماتيږي او پس سره نه ماتيږي. دې حدیث ته بیانولو نو داغې د ترجمې کولو نو مخکې دا خبره یاد کړئ چې روزه پس ماتيږي او روزه پس نه ماتيږي. دا اهمه مسله ده، روزه پس ماتيږي او پس نه ماتيږي. دا روزه چې پس شي ماتيږي کنه دا قانون یاد کړئ، یا به بدن ته ننوځي او یا به تي وځي. دې ټولو کې سوچ کړه چې اوس کوم بیانومه اصول مفطرات او بیا مفطرات د کومو خبرو سره چې روژه ماتیږي، خو یا به د انسان د بدن ته ننوځي او یا به خېټې ته ننوځي یا به راوځي. خو بیا د دې اصول درې دي، هغه کارونه چې په هغې سره روژه ماتیږي او هغه څه چې په هغې سره روژه ماتیږي، اصول درې دي چې هغه په قرآن کې ذکر شوي دي. فالآن باشروهن وابتغوا ما كتب الله لكم وكلوا واشربوا حتى يتبين لكم الخيط الأبيض من الخيط الأسود من الفجر ثم أتموا الصيام إلى الليل. ديزك الله سبحانه وتعالى بدي آيات كدري خبر بيانك بايس الروجة ما تيجي وروجة تيدا بارد كارونا منا دي الروجة بحالتك كروالي خوراك أو سخاك الاكل والشرب والجماع. ده اصول لي چه تفصيل سره بيانونو بيه ده دي گورا. اولاني كروالي كول ده روجي پا حالات كي ده رمضان پا مياش كي ده رمضان پا مياش كي ده ورزي ده روجي پا حالات كي كروالي كول او دا پا دی طولو کی یعنی لوی گناہ پا دی دا او کفارم دا دی غاٹا دا او انشاءاللہ دا مسئلہ زان لحدیث کی برازی دا مقام دا اگر تفصیل ندے چی پا دس کفار دا اگر بزان لحدیث راش چی اسرائی دا خیز سر کوروالے ہو کی نو پا دی خز سے دی او پا دی سڑی سے دی خویو دا خبر شوا چی پا گی سر روجم آتی گی سی شرے کوروالے کورے دا رمضان پا میاش کی دا اسرہ یاد کی در رمضان پا میاش کی در ورزی در وجی پا حالات کی. دویم چی دا اختلافی مسئلہ دا او اختلاف پا کرا روان دے، خو ذکر بے کو بے و بخپل ذکر دی اختلاف اگر دلائل بیانو. الاستمناء دا خپل بدن منیویست کاغب پا لاس سرائی کاغی و زنانت پا کتو سری قصدن او پا مخوط گوری گوری یا دخپل خزی سر ملوشی کوروالا و سرو نکی خو پس طریقه دن منی لارشی نو پا دی سر روجه ما تیگی مسئله اختلافی دا بیاویم و انشاءاللہ اختلاف برایشی دی خپل زکی خود دا بکیم جمهور العلماء ذکر کرده. حدیث کی داری صحیح بخاری سے مسلم کی دی چی يدعو شهوته من اجلي الله يجي دي سلیخ پل شهوت پر خود زما دلاس نو منی ده بدن نویسته دم شهوت تبیا خود پر نخودو کنه. درم خوراک او سخاک کول، خوراک او سخاک کول پا خلی سره یا ده پوزی پلاری سره. تا سو نمزه تا پوست کنگ دا سو رنبا خیره در طول با ما تا شماری دا کشن سنگی جیزه وی خوراک و سخاک کول پا خلی سره او یا دا پوزی پا دار سره زگی پوزم لارد. حدیث کی رازی کنه پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم سوی پا امام ترمیزی دا حدیث را وڑای بالغ فی الاستنشاق الا ان تکون صائم چا او دست کوی نو پوزی تا او بخور دن نکوی الا دا چی در وجی پا حالت کنو بیدیری مور دن نکو لیکن چی یر دا کی دیش دن لارش. سلورم هاگه سچی ده خوراک سخاک کار ورکی باقی سرم رو جماعتی هاگه سچی ده خوراک و سخاک کار ورکی باقی سر رو جماعتی. مثال عام با دیسی نو اجی دراب لگول استنوال استن خلالی رسی دی و دیسی دراب لگول چاگه ده خوراک و سخاک کار ورکی
اس ڈرپ دی بیماری دو پارے لگوئے یا ستن دی درد دو پارے وحل یا بلس دی بیماری دو پارے کیس حرج نشتی ہاگ سا چی دا خوراک سخا کار ورکی سلورم او دا اختلافی مسئلہ دا حجامہ پینزم پینزم او دا اختلافی دا حجامہ و دا دی اختلاف امر روان دی قصخت اختلاف تا دا علماء پا منز کی چی پا خکر لگولو سر رو جماعتی یو کنا خوزان سر اولی کی خکر لگول ستو حجامہ ستو کتا سوزین اقبل جامت تلارا گیر چکری نا حجامہ خکر لگول دی دا پختو کی خکر لگولوی پو خواب دا پخکر سر داوی نرخ کاو دا نو حجامہ حدیث دیما بودا او در افتر الحاجم والمحجوم دوانو رو جماعتی چا دا پار چی وین او باسی او سوکی چی او باسی دا بخ اختلافی مسئلہ دا پخ پلزی که به تفصیل لاش شپگم خبر چا گی سر رو جماعتی گی قصدن الٹی کول قصدن الٹی کول امام ترمیزی و حدیث روڑے امام ترمیزی چی پچھا باندی الٹی زوروری شی وی کی نویس خبرانا دا کہ اسڑے بیمار دے او الٹو زور پیرا گا وی کڑے نو پدیس نشتی ومن استقا عمدن فلیقت او چی چا قصدن الٹی وکڑے کہ اسڑے پا مرے کی گوتی وی لگیا دے چی الٹی وکم نو دے دی بیا قضا روڑی وہ میں خبر ہے چراغی سر روجہ ماتی گی چی زنانہ بانی دا حیز او دا سلویختی وی نراش سی بخاری کی دا روایت تے علی سیدہ حاضت لم تصلی ولم تصم زنانہ بانی چی حیز راشی نو نمونس کولی شو نروجہ نسوشوی کمی کمی رمضان پہ میشکی رمضان میشکی شپی اس سکھ کرو علیہ وکنو بھی دو رزی و دو رجی پہ حالات کی زکر دو رزی دیسم کی دی شو سڑے در رمضان پہ میشکی دی دو رزی پہ سپر کی دی اور رجی ندنی والی نو دا خبری و سر لازم دی کروالے کول در رمضان پہ میشکی دو رزی در رجی پہ حالات کی نا الاستمناء منیوی است دا شهوت دا شهوت تلاس آغا سجی دا خوراک اسخاک کار کئی ما انجیکشن نده ویل اگه انجیکشن خیوشه ده حجامه کول قصدن الٹی کول چی زنانه بانی دا حیز و دا سلوختی وی نرائش